da Asiya Sinato'da da Toki Curi Zamzami'di. Da Asiya Sinato'da da Toki Curi Zamzami'di. Çamat Kuri Zamziru'da da Çap Şuki Zavlami'di. Ey Tanoy Abhan Bacaya da Karvan Lari Ujbi'di. Loy Galimla takamin ki loy galimla takamin ki ta ta juri bahane de ta da halk lo awaz e inqilab ta jor sarbaz e us was kam de pashtun kha milli awami party mahmud chairman mohtaram mashar gran mahmud khan atib deta ki araz e pashta khala wena wawe muhtaram mashar har khur ki nan ma to de o jala jar sahi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yolun kşerine istiriz vas geri manana. İnşallah da maşamdır. Gözanlık ki hıtmanı kuklak ol. Azizanu. Kişem. Se postun havatan. Dediğini gıyreti ugul yadayı havri. Cenubi postun havatan. دته د پښتانه د دې لوی چبارترین ورسره لوڼای ورسره موږ زرکونان ناصران عزیزانو د دې درنو چبرونو درنو سپینژنو ځوانانو او په کار روزګار پسې راورکو د لارو بار مزدورانو عزیزانو ستاسې د ټولو د زړه له کومې شکریا ادا کوو په کومه جذبه چې تاسې ټولو پښتنو وګورو زمر د ملي شهید ګرام ورور ګرام بچی محترم عثمان خان جنازه درنه کړه بیا مې په کوم درنه انداز د فاتحه کې برخه واخیسته او بیا نن په کوم ترتیب به په کومه ولوله او پښتني جذبه چې زموږ دې جنسیته راغلاست موږ ته مې احترام وکړ زموږ مې ډېر عزت وکړئ د هغه پولیسو افسرانو فایانو وی ویز ولاو د ایټی اف د کارپونان هم ډېر مننه چې هغه ځای موږ راتلو زموږ د جلوس په ترتیب کې د موږ سره کومک وکړئ د ټولو یو جهان مننه موږ ته مې عزت راکړئ الله پاک دې تاسو ټولو ته عزت درکړي عزیزانو لکه نواب صاحب چې وویل زموږ خبرې به داسې نه بولئ چې بس یو څوک کسرانو جب پچکی تلیلی و سب دلی مدلی او وی نیولا رولا مرز آگلیو داس لیونی نیو چه مرز دان دیر غیرت بند گولو ببل پشتانه که خدا ما که غیرت نبول یا مرز دان دیر آلیمان گولو چه بس آلی پا دوزران آلی پا دوزرین با مرزوائی تیر اصلا وای است یا عزیزانو مشتشیالان بولو دزان رولو می بولو درزان می غیرت مند بولو درزان می تجربه کار بولو عزیزانو مج مجلس کوو زموږ مجلس ته د زړه په غوږونو غوږ ونیسه د نواب صاحب خبرې نه تکرارول عزیزانو که چا پښتانه تر هر پښتو که زموږ په پاچۍ کې یکنی د دې ځای که د روزګان یي که د پلانی ځای یي که د پلانی ځای یي که د پېښور یي عالم دین د مختلفو پاچاهانو مشران وروڼو که زموږ په مجلس کې داسې یو خبره چا پښتانه ته وبرېشي انسان کمزور دی نه پوهیږي که داسې یو خبره چاته ښکاره شي چې خدای مکه هغه د الله پاک د عظیم قرآن مجید چې زموږ بند ایمان دی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارې چپی عزیزانو موږ ته یې راوښیاست لا اله الا الله محمد رسول الله بیا یې نه کوو او که چیرې داسې یو خبره چاته داسې وښکاره شي چې دا د پښتو د قوانینو خلاف ده د پښتونوالي خلاف ده عزیزانو هم ته یې زموږ وروڼه یاست موږ ته یې عزیزان یو موږ ته یې وښه یاست بیا یې نه کوو او که خبرې سمې وې د خدای د لارې وې د پښتو د لارې وې بیا به عزیزه لاس تر زنې نه کښېنې پښتانه وایي وایي د یوه سپاره دوړه نه راګرځي د یوه سپاره دوړه نه ولاړېږي
بل پښتانه متل کوي وای په یو ګور نه پسرلی کیږي د کام ناکار په کام راګرځي دا دغی پوخ اشوندي د قدرت د طرفه د رب العالمین د طرفه چې دا یې د پیغمبرانو دپاره هم نه دي مات کړی الله پاک به خپل اولوالعظم پیغمبران وچاکل خپل پیغام به یې ورکړي بیا به یې ورته وویل چې ورسه خپل کام ته زما دا پیغام ورسه ډبرې به ورته خوري لرګي به پر تا مشلي ښکنځل به تا ته کیږي وهل به ته برداشت یې حتی وژل به برداشت یې خو که دې یو ډله جوړه کړله یو غوټه دې ملګری پیدا کړه بیا قرآن کریم وایي نصر من الله والفتح الكريم چې د پیغمبرانو دپاره هم یو غوټه پیدا کول شرط دی نواب صاحب بیا د کوم شی دی محمود یې د کوم شی دی ایا زما بچی د عثمان یتیم دی د کوم شی دی دا د کومې خوا راغلي عزیزانو اوس انشاءالله پښتانه غوټه سوي دي عزیزانو موږ ته یې نه ګمارو پښتونخوا ملي پارټۍ د یو انسان سه پر دې بنیاد خپلې فاصلې ګچل چې د ده ژبه څه شي ده دی پنجابی دی دی انګریز دی دی روس دی دی چیشنډای دی دی د افریقی دی د انسان سه خپلې فاصلې په دې بنیاد ګچل دا ګناه موږ مسلمانان یو زموږ دا باور دی چې ټول انسانیت د بابا آدم علیه السلام او بی بی حوا نه بچی دی نو په دې رشته موږ ټول انسانان سره وروڼه یو بیا د انسانانو منځ کې د وطنو توپیر شته بیا د انسانانو منځ کې د کلچر توپیر شته بیا د انسانانو منځ کې د وطنو توپیر شته د دې لپاره عزیزانو موږ راغلي یو د پښتونخوا ملان حاجي کارکنان به دا مهرباني کوي ورسره ټول زموږ ملګري هم موږ یوازې د پښتانه خبره نه کوو موږ په ایمانداري دا وایو خلک یې نه مني بل خبره به هم کوو پاکستان د یو ملک په حیثیت نن پر ډېر نو د پاڼه ولاړ دی دا پولیس والا چې ولاړ دی دا د ډي سي دفتر دی دا ای ټي اف فورس دی دا یو اختیار نه لري دا پولیس انسانانو پرنګیانو بیا زموږ ملک د دې لپاره جوړ کړی و چې د پولیس خپله یو چوکاټ دی د علاقو د کوڅو امن ساتل غله لرې کول پلانا کول دا د پولیس مواده دا ای ټي اف د دا لپاره جوړ شوی دی چې د ترهګرو علاج وکړي دا ډیپټي کمیشنر په عین کې د دې لپاره جوړ شوی دی چې په دې زینه کې که څوک بد کوي پلانا کوي پستانا کوي دا ډیپټي کمیشنر به یې غږ کړي نن حال دا دی دوی خفه کیږي نه د ای ټي اف کمانډر واک لري نه ای جی پولیس حق لري نه ایس پی پولیس حق لري نه دا ډیپټي کمیشنر واک لري د شاله خوا په کوڅو کې پټ یو کیپټن بیا اودسه ورته ناست دی هغه یې چلوي دا ملک په کیپټنانو په بجرانو نه چلول کیږي پوځونه په دنیا کې پوځونه خلک دېله ساتي د توپکو بندوبست ورکوي د مشرانو بندوبست ورکوي د چنکونو بندوبست ورکوي جلا ټریننګ ورکوي چاوړان یې ور جوړ کړي دي چې وروره ته به د ولس په کارو کار نه دی پولیس به خپل کار کوي ای ټي اف به خپل کار کوي کسټم به خپل کار کوي ډیپټي کمیشنر به خپل کار کوي سکل چې هو مبل خپل کار کوي وزیر اعظم به خپل کار کوي لیکن په پاکستان کې دا ټول فارغ دي تش تر خاص فاران ناشته وردی اغوست دی توپک په لاس دی حکم د میجر صاحب چدی دا د پاکستان د بربادی لار دا پښتونخوا ملي امن پارټي نه وای دا د دې ملک تر ټولو پاپولر لیډر چې د پنجاب دی پنجابی دی درې واره وزیر اعظم پاتې شوی دی میا محمد نواز شریف هغه هم دا خبره زموږ په پښتانه کې بیا ډېر پاپولر ډېر عبدالعزیز مولانا فضل الرحمن یې کوي بلوڅ پاچاهان یې کوي د مشر شکور پنځه پاچاهان یې دي پښتونخوا ملیان پارټي یې هم کوي موږ وایو که څوک پاکستان چلول غواړي پاکستان دا رنګه نه چلیږي پاکستان به د ولس په خواته چلیږي پوځ به په سیاست هیڅ کار نه لري دلته ګوره قرآن کې موږ مسلمانان یو قرآن کریم وای اجلو هو اقرب للتقوى تاسی عدل وکي تاسی په تقوا ته جديد دلتا خلک به نفرتونه عزيزانو په لرنه پښتو چابک چابک زکه زغيرو
نخل ویدای مخرام ازان ده بده کیش عزیزانو نفرتونه ده بی انصافی سجیش که پلان ده درو زامون و منز که بی انصافی کولا ده دری زامون به هم زلویی هم پا دبر زلویی هم به یو بل تشکنزل تر که تربیت شور کری و بابا که پنبرا نوولی ده بوستو وش بابا که تزمون منز که بی انصافی که ده خلای پاپا بی انصافی Че ста остаде нека да шизи, че ста и затез муш хорда. Че ста остаде нека по шазеки бензапи да корна че виш. Дърта Пакистан, да Пакистан два ли бял, да се ги даре. Ай е са ю е май. То бензапи Пакистан че ли. То бензапи корна че лижи. То бензапи калина че лижи. А в дъй дали уна каледа, да дъй газ че жиде, че към салай харцижи, а гаша салай. Че към салай, лека да маркет маж, лека да маркет ла, лека да маркет лае по пейсо харцижи, да да Пакистан дости. Че към салай, бъл нарлисти, пър бъл харцижи, да да Пакистан дости. А уши към салай, виждаха баракай, а гадевай да Пакистан душман. Обед бахто хдай ни уло кепчан саав, вода гама е сай, то че хпан бачай по просто пейсо ружлики, два на карпи баварки, да нави вечерка. Касаба, да га ста бала от Американ, дуана кърда лъва, къда Пакистан хърца ги. Хота да ткали ви по хърца леду, та да ткали ви по маркет, саба от Америка, дуана кърда лъва, ки да ста ба партии, да кама партии, да даба дър права лаи шпари. Азизан, где да пара нужда лаи, че ми рева? Не окей, Пакистан, през сиясет ки ба допълджу рол не. Да ма мут на лаи, да ми ема ма на шериф на лаи. Да, Пуштурхва партии новой, да, Матиулма Ислам, Маули Фазул Рахман новой, да, да Пакистан Аим вай. Да Пакистан да Аим Арфши Ханагахи. Да мы спорка пяти сеневали, да коми ассамбли сенеч пули, че сиасян Алпахи, да, да Арфки, че заба, да Пакистан да Аим табеда риковал, а у заба да Пакистан да Аим дефакал. Джадж да Алпахи. Да, уж комиштер да Алпахи, да дикти комиштер да Алпахи, ай че полиция ахи, пауджи е нахи, пауджи вай за, бъдраим ланди уосам, при сиясат па карна да. Вах да кавурли, пъде гърда вах кито ухвай. Я усвали да иста, че ага давай, че змуш получам при сиясат карна да. Сиясат, да са да бе бял дух роли ли, Пакистан е че ли мъркли, е че ли мъркли. А те лака фонжнери, хвастгар, такиви жен жоркали. Имран Хан Вазири Азам, да вълфим едно му отима, шо нова. Имран Хан Вазири Азам, да и отзай и от часа на вода вока. Турки, да турки, мъсър върху се е вода вока. Махатир Мухаммад, да Малайшия, да мъсър се е вода вока. Да Руста мъсър се е вода вока. Че я взема се ръкшену, да да ишлам мусульманан, мулко тензим към зореди и в шейго джуриме. Вода е усъра вока. Уразия усъра вача към. Суди бача се да шлеман по хадар. Да си вробали, на къде че бе омзуй на зуф, лепа арам са и рабу. Злор му си рязам са би вробали, да си окото урта от сен дава. Улта бе ерлуй соле не, пърхпал мъх на турки да садр са на тайк им пъщу къде, та да матер на мат са на пъщу къде, бе ми че му са на къде, кавурагали ви, Я воля шляком узлам, и по махадаркам, завлак себе где заявлял. Дай хвара кай, лаком, дай маю себе, лаху сортир калин. Имран, шек лакай салайн, дай си уртову наву, лаком, цилиртува. За дьер камзори салайн, дьер камзори, постарим бешна на униста, дурум дьер камзори. Вручи дичасер в Мадавака, лаху уртува, че шлеман сабу хдай тулуга. Мада Имран по мана, не мада Вазири Азам по мана вода кредо. Да турки сада да сера. Да матер Мухаммад сера Малайше, да дуни векару, пензуни векару, мъща сарай. Да руси сада за почин сера. Варба сам, кера ваше, мъжда сме харап. Не бур, а он турки ни гамур е хъстим, прадник иди, да тя буревал човек, баба тля лай човек, че те лак ни киди бя прияш. Да Имран шеп, да бъдал лачен, Зможе хбароли, кольче овој зборува Вазири Азам те, дир кадар варки, сега за саб мочар пахпана чалауи, да джазе на вороса.
شهزاده صاحب چې درې نغه چې وو خام خبر را رسوي ولې به دلاره سم ګوره دې چې می مرکز یې اعظم دا پر دې چې دا عمران د شرو کړو انسانان په اوټ نو راغلی کله دا نو لس په وو چور راغلی وای هغه وزیر اعظم ورته ویل چې ورور رسک له خدای دی یو ولس نه کوم زرام سره اخی زه به بنځه رسک لري کې بلی خاطر ولاس عزیزان خبره دا د خپل پاکستان خبره د پښتانه په معنا خاص د ټکو عزیزان په نظام فوکي ګر جهان د دې کام نه کدی بچانو چې وویل ګر جهان د دې کام د دې شملې مخالف ګر جهان چاړه تیری داستا غریبی داستا مسکینی دا به ټول ملکونو په ګټه ده چې د دې باد به هوایي اډې جوړوي دا به ټول ملکونو په ګټه ده چې د دې باد به ښارونه جوړوي ستا منګولي تر ټولو ارزانه منګولي دي دی تاسې علي ته نه پرېږدي دی په تا د پاکستان ټول نیرونو تا جوړ کړ د پاکستان ټول خلکارۍ تا وکړه ټول ایران تا جوړ کړ ټول دوبۍ تا جوړه کړله ټول سعودي عرب تا جوړ کړ ټول کویت تا جوړ کړ بس تا لا قدر دی چې بس سیاست لږ دې جوړې کړې را وړل نو ته د روزګار خلک باندې ناستې د افغانستان خلک باندې ناستې ته به څه شي وځي هلته بیا چې زه په دغه خوشمړي تار پورې وځي چې ته پیسې باندې وکې د غون خالي مو کې دې مېش په تیرې به تر په خوري راځي خو ته دښمن به چې مو ول نه مو ول دا اوستاو تم به دې مو ټول لختې دې وې دانیا مو ټول داسې نه درکوم زما به لا چکر الله د انګلیزي چې کوم څه الله اے دبل ام او ټي یو دوا درې څلور پنځه ای دې چې سره واچې شو ور مو کې وټه نه دې یو تاني نه په دې ملک لا ګاډي نه په دې هېګ لا ګاډي نه په دې وطن دا ته یو ماما افسری د ایران یو کاغذ باندې درې څو پیولې کې چې خیسور یا خراسان یا لونی علاقہ یا د مستشیر غرونه دا ما ته را علاج کړ هغه بروکر دې درې چې وټه علاج په دا یو کاغذ دای د مشخیل د هغه وطن ځان مالک کی چې پر هغه مسوار ماشام سره وجیل دي چې په هغه نن نن ته د مشخیل کله څه پښتنه وکړه نن د مراری کله څه پښتنه وکړه نن د غلجی کله څه پښتنه وکړه درانه کله څه پښتنه وکړه دا د خپل هیل بیش تا ته شي چې زوی دا غونډی سره نیول بیا تر هغه غونډی پوری دا زموږ د هیل وطن کانی کانی مشره به شلې دي پر هغه مرزله وجیل دي وز را کړی خدای دې ما او بابا زما روزه له پروژې دي دا یو څه مالک نه زه به مالک یم ته څه کوي تا کولې مزرع مخه باندې کی وز ځان ته کولې دې دي دې کولې دې دا یو سان چې دې غالي لا وځي سره جن بیري سره جن بیري په ګرز لرلې په تک ټول د کویلې فارنګ لرلې د خلونو د غفر او تلي ستو استومان دی ما ووزي اته ګم چې کارې کړي الکه جوړي سره مرستې دې دې افته کې ټوپې سی یو ګټل وای چې نور څه نور زړه ته چې مرشې دالت چې شل دوه ویم نور هیڅ کوته نه مرز دا یې مر داس ساتي ورور دا به قران کوي زړه دا به د ځان سره پیسه لکو دا به د خدای سره وعده کوي چې وطن زموږ دی نعمتونه یې زموږ دي موږ نه کوم ژک د بل لپاره په نه نوزو د بل نه منډه کړو دا نه کوو خپله کوژله مې ده خپله یې راباسم خپله یې خرڅوم په خپله لور په خپله مور په خپله خور یې خرڅوم عزیزانو که موږ لاس واده کړو ګور دا خبره به تیته مسخرې ښکاره شي ولې هغه موږ دوبۍ نه دوبۍ تش په شول نه تش په شول چې دا پېچولې نه ده موږ مسخرې یې مه بولئ کوم خلک چې دوبۍ له تلې تاسو ورسئ سمساره چې په واره غونی ولا بیا به چې ګورو خو چې حال دا چې هغه سمساره مې ولا دا ما ځګار په مې نه وای پر سمساره په ما ځګار په مې نه وای یا شیخ تعال یا شیخ تعال سمساره مې ولا الله پاک مې متلو ورکه یو غو پښو دې ما لیکتي ما ته یو زړه زما واستاو ته زه هر جلسه کې دا وای وخت نا وخت دی قرآن کریم کې جنتیان ته الله پاک نعمتونه بیانوي
بیا په سوره رحمان کې الله پاک خپل بندگان ته نعمتونه را بیانې مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأی آلاء ربکما تکذبان دا نعمتونه چې په سوره رحمان کې بیان شوي دي یا په قرآن کریم کې بیان شوي دي دا ټول زما ستا په وطن کې شته موږ تېرې دا سوال راوړی سره زر هم شته سپین زر هم شته کاڼې هم شته ځنګلات خوږې اوبه کویلې د دنیا د خان نعمتونه ګرد شته بیا زما ستا دا حال ولیدي دا سوال موږ راوړی دي په دې سوچ وکړي که تا زه لاس ور ورکړو د خپل وطن د نعمتونو مالکان شو دا باور وکړه دا وخت ما ګواه دی دا ستا وطن نه به پرنګیانو زموږ نه راځي دا ستا وطن نه به عرب نه زموږ نه راځي دا ستا وطن نه به جهان زموږ غریبان خلک چې ورته ویې کړي دا لیونی دي موږ په مزدوري چې کور چې کور شو چې زه خبره دا د مهرباني وکړي زموږ ګوره د جهان ښځې د جهان ښځې د غم په ورځ ژاړي زما او ستا لور زما او ستا ښځه زما او ستا خور زما او ستا مور د شادي په ورځ مې ژاړي ستا په کور کې به شادي د زوی واده به دي ستا په کور کې به یو د اختر ورځې ته چې راسې سیاسانو به دې ژاړي وا زوی مړې بختورې په څه شي ژاړي خو د زوی واده دی یا ولې ژاړم که جمعه خان د لیوی څه خوند نه کړو جمعه خان په دوبۍ کې که پلانۍ د لیوی څه خوند به څه لپاره ژاړم خدای شکر زور د شادي په ورځ نه خور ژاړي هسه مې زندګي ده شدي په دې ارمان سپین شوی سي چې ولور نه برابرېږي دا چې ته درې کاله په دوبۍ کې تېر کړې لکه د عوام مرغان په لکونو خلک موږ راځو د خپلو بچیانو په خوله کې څه خاورې اچو بیا ځو په مزدورۍ پسې یو سړی مزدور چیک دوه کسه مزدوران چیک زر کسه مزدوران چیک لک کسه مزدوران چیک ګرد کام مزدور ګرد کام چې پراسي ګرد کام د بل په درګاه کې ولاړ چې ځانو دا وخت بدلول غواړي زموږ نعمتونه زمر شدیش لمنز کهی پاران لاس پورت کی یا عربی لاله مینا دا زمر دی سنگ کسمت دا خالکی شوی دا خدای پاک دی کلی دی که تور گل با پدوبی کی محمد گل با پکراچی کی کاکا با پکلانی کی دا شوی دا خدای نکلی وقت با قرآن کریم کسمت و برخ توائی انا پاک چی برخ بیشلی و تا تی تر چول و غنی و تندر کرد انا پاک غیرتی می غیرتی کامونه خوشتن انا پاک چې اوتونه بهشل تاته بهترین ورته در کړی دي په خولي کې نشته را چولای مانو سروا یو وار راغلی ده مانو سروا یو وار راغلی ده موسی علیه السلام کام ته بیا ناراضي زموږ د عزامار سرخان پروت دی اوس عزامو زموږ پر دې نعمتونو باندې شاماران ناست دا شاماران د دې خزانو سره ولاړه ول غواړي دا یوازې په نامایز نه کیږي دا یوازې په دې لغړ خوار پښتونخوا نه کیږي دې دپاره به ولس ملا پېږي چې ولس ملا وتړله ولسونه چې پرېخوا مخکې ځانو ګوره موږ دور نه یو موږ غلام سیمو غریبان اچو د موسی علیه السلام کام د غلامۍ حق امتیاز ته رسېدلی و چې پر غلامو به د دوی بچي حلالول واړه واړه بچي حلالول ښځې بې بېعزتۍ ته ژوندۍ ساتلې الله پاک موسی علیه السلام پیدا وقرآن کریم کہ اللہ پاک وای وای فرعون دیر غضب والا بادشاہ دے انسانان حلال اول دے ظلم کاوی بیا ما دا پیسلا وکا اللہ وای بیا ما دا پیسلا وکا چیزا دے مجبورم برگرے او بیا ما مش موسیٰ علیہ السلام اللہ خونی موسیٰ بلا لیسے بیا ما موسیٰ تو ووای چی ورسا فرعون تو ووای چیز ما کام ستان بندگی خلاف دے بند ترلاس جوان قرآن کریم بندگی بلنه دا غیر خلاف بغاوت دا موسیٰ علیہ السلام سنت برچو که کریم دا بغاوت دا دی اخبر کام دا دی غلامی خلاف دا بغاوت برچو که که نکی برچو که دا موسیٰ علیہ السلام پر سنت ذکر نزی دا پرشتن خوان منی آمین پارتی بچان با دا نواب یازنی وده دا عثمان دا غایتی ما پوری دا ایس با پرنزی لکه پتنگان پر نواب یازنی په دې کې ځان موږ ته کومه خوا دا نو ما کومه خوا وانه مدینه و ته بلې غه و خانه و پیره و زوره وره موږ خبره پر سر د اخري خبره کوو زموږ خبره پر سر ولا ده موږ خبره پر سر ولا ده په کور کې
موږ دونې بد خلک یو لکه لیوان یو ګام د بله سه پشان شو پر معمولي خبره ما چرګه ستا زوی ګونه کړله پر دې جنګ مې توپک دې چړېلي ما موږ غواستئ کړه د رغلې غوستئ بهتا بچي غشکر ومات کړې نور د ژیرو سره نهشو بابا تېرې دوی په کوڅه کې تا پسې وټخول پر دې موږ له وشو و کاکا د غم غواړي زه ما زوی ستا د لاشکر مات کړی دی د ښځې سره نه نواتې در ځم زه مړې جنګ به راسم په کور کې موږ لکه لیونیان پر معمولي خبره زه له وشو توپک دې غوله ووی د دې خوا کې وګورې وشتور وخې دی د دې خوا کې وګورې پلانې توپک دی دا توپک کې ورک شه دا توپک په اور پسې کا د کاله چې موږ کمزوري وکړو کم از کم لکه نواب صاحب چې وویل موږ 2000 کسه د کاله سره وشو 2000 خلک د دنیا د ازادۍ یو تحریک هم قرباني نه وکړي دا 2000 خلک چې د هر مودي په خوله کې وویل داسې به خوله باندې شي چې لکه لکه دغه چې ځان خبره ده دا توپک په اور ونه کله چا شوق دی ستا کله لګیږ موږ نه وژنو په دوه کارو کله چا شوق دی چې زه توپک خامخا استعمالوم نو عزیزه زه بیا نار دروش زه د توپک نه یم هی په ما سر ته وګور چې دی وایي ویني ته ویش چې زه کته د توپک شوق لري د خشه د خام کې ګورې د بالا د خام کې ګورې لار ده دا توپک راواخه د هرې کلې خور د پاره استعمال کړه چې پر سر یې خورونه یې نسته دا ته په کړه واخه د هر کوندې د پاره استعمال کړه چې حق لري هغه ولاړ نه چې ما فهم چی شو بیا به خلک ستا په تو په کوم لندې جوړي ورندار په کوم کې دا چی شو پاتې ما می په کوم کې دا چی شو پاتې کاکا ما نه په کوم کې دا چی شو پاتې ته په کړه واخه چې پښتنې زړه لري په وای توپک خاوندان نه وي توپک نه راغو توپک آخري خبره چې ځانو دا زموږ شاماران د خزانو ولاړول غواړي ملا ته موږ دا وایو پیر ته موږ دا وایو خان ته موږ دا وایو چې عزیزه زموږ د ټول قام عزت او بې عزتي سره شریکه کړه او بیا زموږ عزت او بې عزتي زموږ د خاورې د عزت سره تړلې ده که دا خاوره په عزت وه نواب صاحب په عزت کدا خارو په عزت ته تبلیغي پښتون په عزت کدا خارو په عزت مولانا فضل الرحمن په عزت کدا خارو په عزت وو شفیق سردار په عزت کدا خارو په دار کمزوري مش په عزت یې اختای کدا د نواب صاحب د سروزر کوري ددا شفیق د سروزر کوري ددا میراج د سروزر کوري د یو نسو کسان نور د سروزر کورونی خلک به په زور جنې واخلي د غریب کام نواب کمزوري غریبي د مسكين کام ولا بي عزتي د مسكين کام خان بي عزتي د مسكين کام تبلیغي بي عزتي نو راس يا زار نو بلا پيرا پكير راس يا راس نو ورکو اكل سر شريكو د دي خپل کام دا ويده بخت راوش جرا يشي دير جر باس نو بل اوس دنيا ډیر لنده سوي ده دا مجلس اوس د دنيا په هر ځای کې خلک اوري ویني پر ویته غبر دا سیریا کې ویني په امریکا کې ویني په روس کې ویني په چین کې ویني بیا شید نور په ستر سره کې چې ورور له خلک سره سره وای دا جوړ په ټکینو علام دې څورته وای کاو چې ورور دا کام دی د دوی خپل وطن دی خپل هستی ده خپل نعمتونه دي لیکن دوی پر مسکینان دي کوم زړه ته کړی دی حق وای دا ته وای چې ورور دې کومک او که موږ غرلای چړې مې راخېستې وای زبر دا باندې که دا د لیونیان مشکار دی په دې کار باندې دنیا را نن له سوې ده خوش خپل سفونه تیار کو زه وکو ګرد دنیا به ستا ملګري ګرد دنیا به ستا ملګري شروع دا خلک حق البته موږ به دا وعده کوو د ځان سره دا وعده به کوو خپل خدای سره چې یا رب العالمین ما ته دا وس مرا کې چې زه یاده کمزور ته ګسر ژوند وکم یاده پردی پنجابی سره ژوند وکم یا د فردی به روس خدای ما د ظلم وسه ظلم مله خدا ناروا او بل به داوا نه کوم خدای سره د خپل ځان سره خپل حق و بل ته پر شوول دا به غیرتی ده وروز موږ په ټکیم تړلی پر ټول مم تا او کړی ژوند هم لرو او پر خپل حق نه لريجو دا د ایمان کوم زوږ دی نه به ظلم کوو دا بد کار دی نه به خپل حق و بل ته پرېږدو چې ځانو دې لپاره اوس شکر دی موږ پسوونه پزراو غوډه رسېږي طالبان ته خواستو پزرامان ته خواستو
شروع شو کوهان علمان خلاص راکا پدی برگری که قرآن شریف ونیسی پدی برگری که در عدیس چپر کتاب دی سوائی ستا ودیسی دنیا پا مخی دی خبر خبر کشیش شروع رو نوز خیرات وارا چه امریکا مشت خیرات رکی زانت دیوان چه چین مشت خیرات رکی زانت دیوان چه روسی مشت خیرات رکی زانت دیوان دا اخپل وطن دی اخپل نیامتون مجبارو سمش کومک وکا دویم خبر داد که پدی کار نوسو Ve sada ili moşçani di, vukilani, tur tur, koçun edi, şahista tur tur, patlunan edi, spin kemisani edi, çiva vakira. Vakit de mor kitabuna, vası kşerine bas vaka, da hbar kamo, da bi da vakt hapu vaka. Kana bicirgo baştanda takradi da gam incevi durala gdeyi takra kari çito vaka. Hay kaka lu sene çao muhluku dunya paray, da sarajana ke yo gırrey bi bu dunya bani. Bicirga bi ova, pahvas bi ova, pazari bi ova, kada girdi la kamosu, Да бе се ракшин, към ежбурисма, да бе пак да бе бъл да бъвашки увай, че лава руки е бъл пълъв рава. Да бе. Да се знам, бъл пълъв мнаво, бъдо връзда баткар бе. Зери знал, че го тъма шама, знам, где му е тъга ежа, бе. Кажи? Но аз знам, хабара да, а? گران افغانستان حالت او گوره ازیزان ده کور نسته پر دیه سور چه سره بود نن داد دا افغانستان پر نوی جرگه که دا خبر ما کرده نن جهان دا پوهی اغی میار ترسیده بیده وای وای دا زهریله ماران نوش دیگر دا وایش دیری جان ماران وزیش دیری وای بیاد دنیا شایست خراکیش پرنگیان ما وجنی، پیساب وجنی شیران، زولیان پیساب وجنی، یجران پیساب وجنی لیوان پیساب وجنی، چهال گیدر پیساب وجنی زرکی و ترنزری و ایلی پیساب وجنی اله کت مرش پکاردی با دنیا داشت غوکو چو سره؟ ایلی پیساب مری، زرکی پیساب مری، مرغان پیساب مری دازه پرشتون وزنه از خطرناک ایوان جو Дарда поштуно, зна си хатърмака балаем. Не зма да и зати са обста, не ми да сами са обста, не ми да кори са обста, не ми да мърги са обста. Ази зна му хапаке жи бана. Хайде балаш на Афганистан ке лава на мору. Мож гъд да йоди бъл рою. Дар ча хорз муж хорз. Дар ча лурз муж лурз. Падам в пензасър ме шкала ки ма уста и затуна до дуня джихан по мърн лейки лилаус. Падите лех нас, Ще знам много мамута и за да пляни къде им. Абе, че лук сма да къде не да. Това да къде да не им. Да пляни къде хода. Да им пъща да бъл хода. И ова една, две, една, две, една, пъздраво. Ама пъщур кам, че по мамули хабара турбур по голе и уни верна върхуз и гала фоката. Змъж да бача, змъж бачани, джуни бачани, по дуняки не дам сега. Дай кор по Афганистан, ки не сте, че е тим, не сте победа сега. Нема Афган пшие не лели. Нема Афган горди. Змърж ватан да те мурлан да джанга баад, че те мурлан да сър пъщана чакара увала, а уда змърж да обохвари мири не знам голярава, по пензе са вакалики, че Афганистан му жон кърим да да хаус ар хаус. Да е чамба ма масева, да дуня чон аш лезна оста пър ватан ки си мачи. Купър ислам, Ама халек че Коран дога на мене, Куда и на мене, към ениш Рус, към ениш Чин, Яхуд, Будмат, Африка, до дуня бъде ажаван, де е гордо знал ста по отам кем да хвърджа му кърди. Пейсам се на Аллах е, да измуш пора уриди. Може ако му се да това е, че по Афганистан ки пада уразва, та пъджери мене ки пъщана на обуща. Америка не е опамен му се да, تا به جرمنی که خاله گلاو مشتاد چه با افغانستان که مجلو رو جوره کن با افغانستان که نوه اکومت جوره با اکی زرشان ناستو با اکی چون خاله گناستو حال تا تیر پی سلا وکا چه جرگه با کیجی یا با بل جرگه کیجی یا با انتخابات کیجی یا دا گرد شاگوسو کرزه ساب صدرسو یا دویمار بیا صدرسو یا غنی بیا امریکا دا پاوه متحده پا هدایت رانا افغانستان نن روش به جنگ سراخت هایی اوش چه را طول چه به بولدکی تایلیبان تر دریس و بالا برا تر سم مزر وشد تر کم با مرزل وشد و در همه کام یوتیده موش کمزوریو
مش زخميو تايد مرسرة لو كان يمتلك تنزدي ملكان الدنيا روسي يابان تشيندي يا فيلبيك روسي تشيندي انجليزي فرنسيسي فرنجاي ورور اسيز لازم بارو ونسي مش غا واخا وكي كرمنال وكي دا ما شاء الله زادي غير لا خبر دواخ تخداي مني كسامي كي دا طول سيبو غا في هندستان دا باكستان تخداي تمام